چې ظلم دې بس کا زه نور تاب نه لرم، ظلم دې بس کا زه نور تاب نه لرم، بغیر د مینې اضطراب نه لرم. او د خاموشۍ مطلب مې دا نه دی چې ستا د خبرې څه جواب نه لرم. د خاموشۍ مطلب مې دا نه دی چې ستا د خبرې څه جواب نه لرم. او یمه پښتون دا بدبختي ده زما، ټوپک لرم خو کتاب نه لرم. شعرونه دې وایي چې زه دې د ژوند کولو وویستمه، ته به هم ژوند زما نه نور ونه کړې. زه دې د ژوند کولو وویستمه، ته به هم ژوند زما نه نور ونه کړې. او د حق ویلو نه خاموشه ښیي، که ژوند دې غواړې نو دې شور ونه کړې. د حق ویلو نه خاموشه ښیي، که دې ژوند غواړې نو دې شور ونه کړې. او موږ پښتانه یو د چا زور نه منو، ځان به خراب کړي چېرته زور ونه کړي. غزل دې وایي چې څومره په مینه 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 دې کتل مین شو، څومره په مینه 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 دې کتل مین شوم، ستا په ادا ستا په مسکا ستا په اوربل مین شوم. او ستا مخکې تلل په شا کتل وړه خبره نه وه، ستا مخکې تلل په شا کتل وړه خبره نه وه. راته معلومه شوه چې اوس په مکمل مین شوم. او ستا مخکې تلل په شا کتل وړه خبره نه وه. راته معلومه شوه چې اوس په مکمل مین شوم. او دا مې د مینې انتها نه ده نو نور څه دي، دا مې د مینې انتها نه ده نو نور څه دي. په تا جانانه یو ځل نه زه څو ځل مین شوم. او داسې حالاتو کې راګیر ومه تپوس مه کوه، داسې حالاتو کې راګیر ومه تپوس مه کوه. خلکو ازکي ازکي کول او زه په ګل مین شوم. او ما ته یې ویل اسرار غالبه ستا شعرونه اورم، ما ته یې ویل اسرار غالبه ستا شعرونه اورم. ستا په ټپه ستا په سندره ستا غزل مین شوم. غزل دی وایي چې کمزوری ځان ته مه وایه، همت ځان کې پیدا کړه. کمزوری ځان ته مه وایه، همت ځان کې پیدا کړه. د نر په شان ژوندون کوه، غیرت ځان کې پیدا کړه. او په شا ګزار کول خو د کمستو خلکو کار دی، په شا ګزار کول خو د کمستو خلکو کار دی. لږ ما ته مخامخ شه، دا جرأت ځان کې پیدا کړه. او باسم صاحب شعر دی وایي چې د ځان د پرمختګ دپاره هر سړی تکړه دی، د ځان د پرمختګ دپاره هر سړی تکړه دی. د قام د پرمختګ صلاحیت ځان کې پیدا کړه. د ځان د پرمختګ دپاره هر سړی تکړه دی، د قام د پرمختګ صلاحیت ځان کې پیدا کړه. او که زړونه ګټل غواړې دا یوه خبره واوره، اخلاق ځان کې پیدا کړه، محبت ځان کې پیدا کړه. که زړونه ګټل غواړې دا یوه خبره واوره، اخلاق ځان کې پیدا کړه، محبت ځان کې پیدا کړه. او د چا په بربادۍ باندې خوشحاله چېرته نه شي، د چا په بربادۍ باندې خوشحاله چېرته نه شي. خفه یې په خفګان شه، انسانیت ځان کې پیدا کړه. او غالبه که دنیا آخرت دواړه غوره غواړې، د مور پلار احترام کوه، خدمت ځان کې پیدا کړه. درد مې د زړه په سر دې ردې، نن مې لالې رانه خفه دې، دا دومره ډېر ولې غوسه دې چې بې له تا دې ژوندون څه دې. داسې ژوندون باندې به اور ولګومه، اور ولګومه. پښتونه وروره لږ هوښیار شه، نور د جنګونو نه خلاص شه. بس که خوبونو نه بیدار شه، د باچا خان بابا په لار شه. د امر غږ نړۍ ته ورسو مینه، ورسو مینه. موږ د جنګونو یو بیداره، د باچا خان بابا په لاره. موږ د جنګونو یو بیداره، د
د باچا خان بابا پلارا مونږ امن غواړو نور بادارا پښتون نور پرېږده په قلاره واوره سرکاره زه منت درته کومه منت درته کومه